مونږ له قتل پکاري چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قرباني څنګه کړې و په څنګه ساروي باندې کړې و هغه مسائل زده کو چې مونږ هغه سي قرباني کو څنګه چې زمونږ پیغمبر کړی دا او پاغي کې ضروری سیز پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې بیان کړی دی نو هغه د نیت خواله بیان کړی دی چې نیت خالص کې ابراهیم علیه السلام خپل زوی ذبح کاو نو هغه کې نور څه نام او نمود او چاته خودل نو خالص د الله په حکم باندې او د الله د رضا ده پاره نو چې زمونږ نیتونه خالص نو بعضی مسائل دي یو خدا د چې مونږه ساروي اخلو د اوخ د پاره 15 کال دي چې دې د 15 کالو پورای بعضی خلک په اوخ باندې قرباني کوي د غوا او د میخې د پاره 2 کال شرط دی چې د 2 کالو وي اوس مونږ ته به څنګه پته لګي چې دا 2 کالو دی نو دا غي علامه د 2 غاښونه دا صرف علامه ده نو چې د 2 غاښې وي نو دا به د 2 کالو وي خو که یو زناور تا کور کې ساتلې دي غاښونه اړورو نه خطل غاښونه نشته یا یو گاونډي دی او هغه ستا خپ اعتماد دی چې دا زما گاونډي دی مسلمان دی دا دروغ نه وای د دا ساروي کور کې ساتلې دي او د 2 کالو دی او هغه وای چې دا ما ساتلې دا 2 کالو 2 نیمو کالو دی بس غاښونه دی اړوي نه خو چې د 2 کالو پوره دی نو بس دا صحیح دا زمونږ د پیغمبر وینا ده او زمونږ د پیغمبر طریقه ده په ګډ او په چیلی کې یو کال شرط چې کال وي په ګډ کې بیا علماء لک شانتي هغه کړي نرمي کړي دا ک ګډ د شپږو میاشتو وو اتو میاشتو وي خو چې دا کال ښکاری صحت نه خوي نو خیر دی په ګډ باندې بیا د شپږو میاشتو قرباني پکېږي خو د شپږو میاشتو نه که یوه ګنټه هم کمی نو بیا پې نه کېږي پوره د شپږو میاشتو چې دی کامل او چیلی د پاره چیلی کې که یو منټ هم کمی نو بیا پې قرباني نه کېږي کال چې پکې یو منټ کم وي نو په چیلی قرباني نه کېږي او غوا او میخه چې دي نو دا په حکم کې برابر دي نن سبا دا په میډیا باندې یو خبره ډیره زور شور سره چلیږي په میخه باندې قرباني نه کیږي او صحابه نه دا کړي نه بس حدیثو کې جاموس راغلي دي ټکی راغلي دي دا په حکم کې دوانه برابر دي غوا او میخه اوس په هغه وخت کې او میخه نه و روستو راغلي ده خو بس حلال زناور دي لکه څنګه غوا حلال ده دغه سه میخه حلال ده قرباني چې څنګه په غوا باندې کیږي دغه سه په میخه باندې کیږي یو مسله پکې دا ده چې بعضی خلک په طول باندې ساروي اخلي نن سبا دا مسله هم داسې بعضی خلک وي دا ټیک نه ده خو نه زمونږ د دارالعلوم بنور ټاون او د دارالعلوم دیوبند فتوا راغلې ده چې په طول باندې کم زناور خرڅيږي نو هغه باندې قرباني جایز ده تلی ته وخیږي او وی تلی او بیا د هغه د پاره شرط دادي چې ریټ پتا مخ کې نه مقرر کړي چې 900 روپے کیلو یا 1000 روپے کیلو یا 1200 روپے کیلو نو چې دا ریټ مخ کې نه لګیدلی لکه په دې چرګانو کې تاسو ګوره بوډونه لګولي چرګانو والا چې کیلو په 300 ده او په 400 ده د قصي ریټ په مخ کې نه مقرري چې یاره 900 روپے کیلو زدا ساروي خرصوم تل ته او خېجوا کمنو خط ک 2 منو خط 3 منو خط 900 کې 1000 کې ولا ضرب ورکا چې څومره پیسې راځي پاغي قرباني جایز ده نو په ټول باندې چې کم زناور خرڅيږي د بنوري ټاون او د دارالعلوم دیوبند فتوا ده د علماو متفقه فتوا ده چې پاغي باندې قرباني جایز ده بس لکه څنګه دا چرګان بعضی خلک دا کیږي علماء دي ځان لار چا بخپله تحقیق کړي
بعضې وایي دا سوټ هم په دغه تول کې راځي او دا هم راځي د دې چرګان هم دغسې دا کولمې هم راځي او دا وزر هم راځي دا چرګان مونږ خورو په تول که نه خورو نو چې چرګان په تول خورو خو دغه هم ځناور دی که نه دغې باندې چې دا حلال دی هغه هم حلال دویمه ده چې عیسادار تاسو ګورئ نو عیسادار روغ سړی وګورئ چې د هغه پیسې حلالي وي چې حرامې نه وي د دې کې احتیاط پکار دی بل نیت وګورئ که یو کس داسې وي چې هغه د غوښې دپاره قرباني کوي اوس زه د چا د نیت نه څه خبر یم چې د عیسادار دی را سره د نیت روغ دی او که روغ نه دی که پته نه لګي خو بس مسلمان دی زه ورسره قرباني کوم خو که چا د خولې نه دا اظهار وشو چې زما خو د زوی واده را روان دی زه خو غوښه د دې دپاره کومه چې د هغه زوی واده پې وکړم نیت یې دا دی قربانی نیت نه دی سنت طریقې نیت نه ده د هغه غوښه نیت دی رستو حاجی صاحب دی زما پلار د حج نه راځي زما زوی د حج نه راځي زما ښځه د حج نه راځي دا غوښه زه د هغې دپاره کوم چې رستو په خیرات وکړم داسې سړي سره قرباني نه کېږي ټوله قرباني خرابه شوه چا چې ورسره کړي هغه خرابه شوه قرباني کوم قرباني مې په صحیح نیت باندې وکړه خدا دا غوښه مې خپله حصه غونډه راواغېسته او فریزر مې ته ډک اوس وروسته مې د زوی واده را روان دی که حاجي صاحب را روان دی او که خیرات پې کوم هر څه چې پې کوم بلکل جایز دی وکړه پې ټوله کېده خو د اول نه نیت په ستا د قربانۍ وي بیا وروستو چې پې ته څه کوې هغه پې کوه بیا جایز دی خو که د مخکې نه دی دغه نیت وکړه نو به دا قرباني د نورو خلکو هم خرابه کړه او خپله دې هم خرابه کړه چا چې ورسره قرباني نیولي د هغه ټولو قرباني یې خرابه کړه نو دغسې نیت صفا ساتل پکار دي نیت د قربانۍ کول پکار دي بعضې خلک په دې ورځو کې ماشوم پیدا شو او د هغه عقیقه کوي څاروي یې واغېسته اووه حصې دي پکې شپږ حصې خپل کور کې تقسیم کړي قربانۍ دپاره او یوه حصې پکې د عقیقې دپاره ونیوه فقها وایي جایز دي بلکل ټیک ده عقیقه پکې صحیح ده ځکه یوه حصه به دې کوله هغه بس په دغه کې شوه اووه شپږ حصې خو هلته برابر دي سته خو که داسې وي چې یاره زه پکې اتمه حصه نیسم نو اتمه پکې نه نیولې کېږي حصې او پکې اووه نیولې کېږي نو عقیقې نیت په هغه یوه حصه کې هغه جایز دی هغې کې د عقیقه وشي یوه مسله بله دا ده چې ډېر خلک داسې دي هغوی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په نوم باندې قرباني کوي یوه حصه هغه د پیغمبر علیه السلام دپاره پیغمبر علیه السلام د امت دپاره کړې ده بعضې امتیان داسې وي الله وله وس ورکړي چې زه یوه حصه هغه د پیغمبر علیه السلام په نوم باندې نیسم اوس د پیغمبر علیه السلام هغه حصه چې ده د هغې تقسیم د غوښې به څنګه نو علماو لیکلي دي تقسیم یې دغسې دی لکه ستا د حصې په شان ته هم یو فرد دی نو خپله غوښه چې ته تقسیمې درې حصې کې که نه کې دقسې د پیغمبر علیه السلام هغه حصه ده هغه هم درې حصې که هغه یوه ځان ته کېده یو فقراو له ورکه یو رشته دارو له ورکه چې څنګه خپله غوښه تقسیمې دقسې تقسیم د پیغمبر علیه السلام د هغه حصې هم دی په دې ورځو کې علما دا وایي که تاسو دا غوښه ایږدئ او د ځان دپاره استعمالوئ نو ټوله استعمالولی شي عزتمندونه جایز دی خو چې ټول خلک ماړي یله نه زمونږ معاشره ډېره غریبه ده دلته ډېر غریبانان دي هغوی دقه په ټول کال کې هغوی چېرته غوښه خولې له نی وروړی ډېر ورځو ته انتظاري چې دا مسلمانان به قرباني کوي نو مونږ کره به غوښه راوړي نو اوس خلکو فریزرې ولا غټې غټې او دې ورځو کې دا فروجونه هم سم کي په دې فروجونو والی هم راشي بس صرف د دقې دپاره چې دا غوښه پکې سنبال کړو نو دا غریبانانو خیال ساتل پکار دي غربات دقې ورځو ته سترګې وي د هغوی د بچو دغې ورځو ته سترګې وي غوښه ایږدی ما بلکل ډېرې غوښې مونږ خوړلې دي دا مالدار خلک چې څومره دي
دا روزانه دا غوخي خوري په دې هوټلو کې مخوري او دغه سي مخوري هیڅ ضرورت نشته خود وتا دا یو د دې غریبانو را سره حق ته د گاونډیانو را سره حق ته تقسیم کو د قرباني غوخه مالدار لم ورکول شي غریب لم ورکول شي مسلمان لم ورکول شي ک گاوند کې چې ته هندو او سیک او یو غیر مسلم وي اغلم د قرباني غوخه ورکول شي نو تقسیم کا او ټول غوخه ورکول اقدامه بالکل جای خودل ندی بس چې افتنی ما کې دا غوخه ختم شي چې بس د خلکو تخپل خپل حق ورورسي د غربو ډیر خیال ساته دغه سي سرمنده هغه د غریبانو حق دی هغه غریبانو ته ورسوي چې غریبانان مونږ سره په خېټو باندې ماړوي چې هغه بیا غیر غوخه پاتې نشي او فرجونو مرجونو کې خودلونه مونږ ځانو ساتو الله دې معلم د عمل کولو توفیق راکړي ان شاء الله بعضی مسائل را روانه جمعه مشته ان شاء الله هغه کې به نور مسائل بیان کول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دا څومره مسائل بیان شو الله دې په عمل کولو توفیق راکړي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت طریقې دی الله زموږ جون کې راولي دا قرباني دی را باندې الله په خنیت باندې او خ طریقې سره ادا کی دا یو سنت عمل دی چې الله زموږ نه ادا کی الله دې موږ ټول له توفیق امراکي چا وسنوي الله دې ولا وسور کی ډیر وازو کی الله دې موږ ټول دغه عبادت ته تیار کی او الله دې زموږ د عبادت په خ طریقې سره ادا کی زموږ مردگان د اهل اسلام دې الله مغفرت نصیب کی بیمارانو ته الله شفا ورکی حاضر جمع شری حاجات دي الله دې ټول شری حاجات زموږ پوره وګرځي وصلی الله تعالی علی خیر سنت کوي خدای